سلام درنو لیدونکو د ورځې 12 بجې شوې ل یک څه تازه خبرونه تستلی مشه دوه شکمن کسان چې درې ورځې مخکې د بغلان د پولیسو لخوا نیول شوی وو د یو محصل پر وژنې اعتراف کړه د بغلان د پولیسو ویان جاوید بشارت وایي دغه دوه تنو د روانې اونۍ د یک شنبه په ورځ د سلیم په نوم یو موټر چلوونکی په شکردرې ولسوالۍ کې وژلی و او د شمال پر لور تښتېدلی و دغه په وینا دوی جامو کې د وینو نښې لیدل شوي او د څېړنو پر وخت یې منلی چې سلیم دوی وژلی او موټر یې ترې تښتولی دی د بغلان د پولیسو په وینا دغه کسان د بلخ اصلي اوسیدونکي دي کالای از یا خونپور بود و دست از یا بسته بود پولیس که از یا سوال میکنند بعد از اون میگن که ما دزا در قسمت ورسولی دوشی مارلج کرده ما چون سر از یا شک داشتیم قضیه را دادیم به ورسولی دوشی بعد از این ورسولی دوشی چون کماندان صاحب امنیت ولایت بغلان عامر صاحب امنیت سر این موضوع بسیار تلاش کردن قضیه را بر از او دادن که موضوع قضیه معلوم شد چرا ما سر تلک از اینکه دندان کندگی بود ما این سر از این اشتباه داشتیم بعد از او قضیه را کجا بردیم اونجا یا اعتراف کردن که بله ما انجینر سلیم نام به قتل رساندیم د بخښنې نړیوال سازمان او د بشري حقونو ادارې په لندن غونډه کې له مرستندوی هیوادونو غوښتي چې له افغان حکومت سره خپلې مرستې د بشري حقونو په برخه کې د دغه هیواد د ژمنو له مخې وکړي په همدې حال کې دغه سازمان له مرستندوی هیوادونو غوښتي چې له افغان حکومت سره د ډیرو مالي مرستو ژمنه وکړي سو دغه هیواد د بشري حقونو د لاسته راوړنو لپاره هڅه او د دې برخې د قوانینو د خوندیتوب لپاره کار وکړي لندن غونډه له افغانستان څخه د نړیوالو مرستو د بیا کتنې په موخه تر څو ساعتونو پورې د نړیوالو هیوادونو د مشرانو په ګډون جوړیږي په بلخ کې ترهګرو تیره شپه د سیمه ییزو پولیسو پر یوې پوستې برید کړی دغه برید د چمتال ولسوالۍ په سپین مسجد سیمه کې تیره نیمه شپه شوی د بلخ د امنیې قمندانۍ ویان شیرجان دورانه وایي له ترهګرو سره د نښتې پر مهال یو سیمه ییز پولیس وژل شوی او یو بل ټپي دی د دورانی په وینا په دې نښته کې امنیتي ځواکونو ته زیان نه دی اوښتی او روان میلادي کال د نړۍ تر ټولو ګرم کال دی د ملګرو ملتونو د هوا پیژندنې د څېړنې لومړنۍ پایلې ښیي چې د روان میلادي کال د نړۍ له پایله تر اوسه تر ټولو تود کال ثبت شوی په همدې حال کې د برطانیې د هوا پیژندنې ادارې په څېړنو کې ښودل شوي چې د دغه ډېر تودوالي له امله ګلخانهیي ګازونه دي ملګرو ملتونو مخکې څو ځلې د نړۍ له هیوادونو غوښتي وو چې له ګټورو هڅو سره د ګلخانهیي ګازونو د تولید کچه کمه کړي دا ول یک څخه د ورځې د 12 بجو خبرونه له ملتیا مننه